Assalamu alaikum. The tas tama khailo che pas Switzerland ke ya pa Germany ke ya pa Europe har mulk ke kabristan da siwi. Dada da Switzerland ke ma kabristan khailo. Aw bya ta so sochu ke khpal mulk kabristan ta cha sanga de. Halan ke ta so ya tool munga zan da der kh musalmanan wo. Aw pa kabruno mo gas gas drab walaadi. Aw کی کارانو او سه خلق خدا زیدی چې قبرونه زمکه ام کابو کی خدا لکه کافرم دی کنه موږ ته سوچ دا دوزخیان دی خو صرف تاسو د قبرونو ته وګورئ بیا په سویټزرلند دومره ایکسپنسیو ایریا چې د دنیا ټول نه سیوا ایکسپنسیو ایریا دا دلته وګورئ د خپل د قبرونو سونه دغه کوي او دا اوس نه دی دا 1992 کې یا دا ډیټس مې په لیکلي دي ډیفرنٹ ډیټس دي او وګورئ چې څومره خسته سړی وي لکه زموږ پارکونه هم دومره خسته نه وي څومره چې د دوی دا قبرستان خسته وي نو دا ډېره د یو د افسوس خبره ده موږ د مسلمانانو ټولو ته او په کار دا ده چې موږ دوی نه لږ سبق زده کړو او دا خپل اټلیست دا خپل قبرونه او دا خپل جوماتونه د رینوویشن کوو چې سم کوو خو په کار دي دی چرچونه هم داسې خسته وي خو د موږ جوماتونو کې خوصه پورې بجلی نه وي او د بجلی او د ګیس پیسې څوک نه ورکوي بیا چندې کوي او دلته چې کم دی نو دا هم ګورمنټ کوي پرایویټ خلکو باندې دی باندې ټیکس وي څوک چې دلته کریسچن وي ای باندې خپل ټیکس وي په موږ خو دې حوالې سره څه ټیکس نشته موږ خو هغه سم ټیکس نه ورکوو نو هغه نور ټیکسونه به څه ورکوو او هر ملک چې ترقی کوي نو د هغې بیسک رول دا دی چې ټیکسیشن نظام یې سم وي نو دا مې ته بس خیله دا ویډیو ډیره غټه شوه خو بس ما زړه غوښتل چې زه تاسو سره دا شیر کوم او دې ماحول ته خو لږ ونه وګورئ داسې خسته ماحول تاسو ته زه وایم چې په کالام او کومرډ نه بغیر بل ځای نه میلاویږي